دا شراکت موضوع غواړم خبرې وکم. من یو اشتباه کورونو خويندو چې من غواړو هر کار په خپل وکم، دا یو اشتباه کو. که دکان جوړو په خپل او تناسیو، که یو شرکت جوړو په خپل پکې رئیسان یو ناسیو پکې، او دا غلط کار دی. تبه چې ولې دا غلط کار دی، زه په دې پوهېږم چې خلک تاسو سره غلطي کوي، او کوم کسان چې ما نږدې پیژني غلطیانې ما سره هر سهار کېږي کېږي. څوک پیسې ویسي، څوک یو څوک کی، څوک مس مینجمنټ وکړي، لیکن زه ورته کوم ایموشنل ریسپانس نه لرم، ځکه زه مخکې نه ما ذهن جوړ کړی دی څنګه دی. زه اوس مثال درکوم، زه خوراک فروشي دکان مثال درکوم. صحیح درنو، تا سره $60,000 دي، ته غواړې خوراک فروشي دکان جوړ کړې، ته اوس دوه انتخاب لرې. یو دا خوراک فروشي دکان جوړې او په خپل پکې کینې، دویم دا خوراک فروشي دکان جوړې محمود دی، عبدالله دی، دا کس دیندار دی، ماشاءالله مخلص دی، مهم نه دی چې ته د هغه هر څه نه خبر اوسې، اقلا یو زړه د سکون پرې غواړې، پیژنې، باور پرې لرې، او نه فقط چې مثلا دا ښه مسلمان دی، نه کار هم کولی شي. پوهېږم ده ته ووایه وروره ته خوراک فروشي دکان جوړوم، پیسې زما مو تا 50-50 د دکان کې ته کښېنه. صحیح شو، دې کې ستا ګټه چې ده او تاوان چې ده، درته زه ویلی شم په اوږدمهاله په اول کولی شي خپل هم دې دکان کې کښېنې، خو اکسپانشن نشي کولی. اول ده ته مکمل صلاحیتونه مو ورکوه بدون شک وخت سره، هغه نه بعد تاوان دا دی که د سړي تاوان وکړو ته غرقې، خو دا تاوان ته کنټرول کوی شي چې دوامدارې خوا ته ورشي، ورسره کښېنې، وی ګورې، متوجه دخل چکې کې کوم شیان غلط کوي. ګټه د چې وکړه، ستا فکر وکړه 50% پیسې د لاسه ورکړې، ګټه دې سړي ته ورکړه، لیکن تا 100% خپل وخت لاسته راوړو ده سره دا شریکي دلته دې دکان کې دې وګټلې، دلته بل کار کوي. 50% کړی که نه دې دکان کې، یو بل دکان لري، بل آیډیا لري، یو موټر دی، ټیکسي ده، په خپله مه چلوه، ټیکسیان ته ونیسه، شریک شو سره. صحیح شو، 50 ده سره دې ګټه وکړه، 50 دلته تاوان، 50 هلته تاوان، 100 ته پوره شوې که نه، لیکن 100% سره بیا وخت پاتې شو. واحد کرنسي چې انسان لري هغه وخت دی. زه یو کس پیژنم دا کار په خپله هم کومه، هغه دومره یو غټ کاغذ کور کې دی، دا کار تاسو مر نو کوئ چې همدا اوس لاړې وې کوئ. 60 کاله اوسط منګه هغه سړیتوب ژوند کوو، هغه نه بعد بوچ کېږو په خلکو، وایي شپېتو شي دي بشتو شي که نه، حتما تاسو متل اوریدلی. خو زما په نظر اوس عمر فرق کړی دی 70 کاله پورې. دغه 60 کاله دغه هفتې ټول داسې چوکاټونه جوړ کړي، یو منبک یو 100 افغانۍ مصرف کې خیر دی. چوکاټونه کوم عمر چې کړی چوکاټونه ختم کا، ډکه چوکاټ باکسونه ډکه ټول، کوم عمر پاتې باکسونه پرېږده، او هر هفته ته یو باکس ډک کړې، ته وګوره که تا بیا وخت ضایع کړو چې ته ماته هر څه وایې چې دا هفته هم زما د ژوند نه لاړه. مشکل دا دی موږ فکر کوو چې موږ وخت لرو، او دا دروغ ده. موږ هیڅ وخت نه لرو، ځکه موږ پوهېږو چې کله زموږ وخت پوره کېږي، نو همدې دپاره باید وخت ضایع نه شي. هر یو کار کوي، هره فیصله کوي، خپل وخت څنګه پکې بچ کولی شي. نه نن چې ما سره څوک یو مسله کې جنجال کوي، ته ورته چې غواړې خوته هم بسم الله، اوس موټر هم چغه شي که نه، ته ورور چې غواړې کم ځاو کې وی که چې زه در لاړ شم، غواړې چې ووایي ومه چې در لاړ شم، وخت مه ضایع کوه. هدف دې ووایه، تاوان غواړې تاوان واخله. او بعضې خلک کېږه چې خپله مې داسته رقم سړي سره مخامخ شي، یو نو وخت ډېر مهم دی ورنو، چې دا وخت ستاسو ضایع نه شي. انشاءالله د شریکوانۍ کې دا زما خپله تجربه ده چې زه کسان پیژنم، ماشاءالله څوک چې وخت لري بیا ته چی کولی شي، دا کار هم کنټرول کوي، دا هم کنټرول کوي، نو کارونه هم کوی شي. دا ورپسند جواب کو، دا زنده خاتم.